یو دودرین شعرونه دي چې اورونه مې پزړه کې بلیدل او ما جړل اورونه مې پزړه کې بلیدل او ما جړل تارونه د زلف خوریدل او ما جړل بس دومره په هیدم چې د عمر جدائی و بس دومره په هیدم چې د عمر جدائی و ری وار را ته پرورو سویل او ما جړل او لیلا لیلا شپه د نکریز و هستا د نظاری وی چاپی را لمونه غړیدل او ما جړل او قسم دې چې جانان ادا د ظلم انتها و قسم دې چې جانان ادا د ظلم انتها و لاسونه دې رقیب لور کول او ما جړل او اتلا اتلا هپنوم هپدی باندې هپوم همزولو چې په ما پورې خاندل او ما جړل.